نړیوال تلویزیون ګران او محترم اوریدونکو په نیکو هیلو سلامونه مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جو خوشحاله سوکاله اوسئ، او دا اونۍ مو په روغ صورت او په خوشحالۍ باندې هم تیره کړې وي. زه همایون صافی سره د ټولو همکارانو ستاسو په درانه خدمت کې، او شوقي کاکام را روان دی په لاره کې دی، کېدای شي اوس دغه دروازې ته را رسېدلی را روان دی، د خیر راغم. او بس ډیره ښایسته او په زړه پورې خپرونه ده، خو نن په خپرونه کې د شوقي کاکا سندرې سختې ډېرې دي، پته نه سه چې څنګه چلو سندرو کمربند مې د ملا نه تړلی درپسې راغلم. او نو بس خپرونه وګورئ تر پایه را سره ملتیا وکړئ. همدا اوس خپل ټلیفونونه دم ګړي را واخلئ او د موږ سره اړیکه ونیسئ. نصیر استاد ستړی مشي، په خیر راغلی. ګلمیر کاکا او دا خان محمد څنګه غلی؟ اوهو دغه دی راغی، دغه دی. وعلیکم بخیر. شروع دا شروع دا مسافر خیر نوی پالودی خراب السلام علیکم. مسالہ جرا تجوندے گڑندے لرو گور شوقی کا کا ناس تے گور سینم خراب دا خوستا سو په خاطر راغلے اول تناس تا اوستا چا تا دعا و سلام لگی مہربانی زما کا گورے کدا نا دا دا جی کا سامنے مسافر جی و چا لو ادرے نا بارا سیتے سجا جانا بھان حبیب رحمان بھان مہربانی نو زمنګ د خوانام ګډې ګډې سلامونه ومنې څو غوښتنه لري مهرباني وکم یو تا پات ته وریا ما مهرباني مهرباني ټپاو کرا ته ورځه د خیره ټپې د پیره هلو لیر کې دې شو او دا چا کیه غل شام جوړا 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 بګ په دل کار په غوړا اشک نور جما هو تا بکر خو بنا نن می په پر حاضر عمل او خلقت نا اشک نور بالکل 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 لکه مخ کې ورځه پیره زبردست ټپی دی وکړه نو تا ته موږ چې وړاندې کو ټپی لوب وای راته وای اوري سلام علیکم وعلیکم سلام سلام مشی ځوانا نوم دی ورو نوم بس نو غوا سیدا جان وا خدمت کې تاسو ته سم کاران ته د سوریدین کتل په افغان مینه د کریم سلامونه و علیکم السلام خو دې دې باندې نه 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 باندې وکړه نو به سیدا کا کاجوري بار بار ته شکر دې خدای دې باندې نه مسافرې څنګه دې لګي خدای دې لګي
شکر دے دروغ جوڑا ستے نور بکیگی او کور نہ وال رہی ارتباط نہیں سی ٹیلیفون نہ کوی کور کی خیرت دے الحمدللہ خان مزری و پوری دی مسافر تھا سب پیغام دے میرا بنی بالکل سمجھ خودی مسافری کی دی ساخلے پخلے دکڑے دے سشے پکولے کی مہربانی مہربانی بالکل صحیح تھا صحیح تھا جات مننا ونجی اسے کور ودا ڈیرا مننا خو وقت خو مسافر او مہربانی بخوت اپو موے یو مہربانی ارشاد کی مت کرو دلال نشتا زہو دو کو یا ہو تے خبر یا دا کس تر کے ڈیرا مننا ڈیرا میرا بنی کور بدن او خوشحال مسافر او اللہ پاکم ٹول مسافر کرو تب خیر را والا ڈیرا میرا خوشحال شو او نور کا ضرور بڑاستی نور ان پر کسی خالی کا کھانا لگا بس جو وہ کھانا ہے اس طرح تو کھانا بھی نہ اور کا خوش سلام نہ والے سادہ سادہ لے کے واورے غلط غلط لے کے غرنا تو تو بندے کی رے سلام نہ اس طرح کو مسافر طرح پر صحیح شو بندی و صحیح بندی و صحیح او دیر من نہ والا دی کو چٹول مسافر ست سلام نہ دی او وعلیکم سلام مو تو ویلی خدا دې ژوند دې لاره مانا نه سر مانا نه کور ودا مہربانی بالکل فصل کدن کی پروتنو مسافر پورے بنی کا گلا جکے ہر پے پر ساتھی اے مسافر پلوں تن ترا مل
شاله ونګین په جړا راغې غپارا و ما ته وګې پس نه دې ناراضه مالا د جوار پهلې خوند را کوینا و د سپین خولې یاران دي نو دي او کرخانه و شپټلو پاندو ته ځنه و ننو کده ته ویه مکانا مخرابېږي حساب نشه ډېر مست اسي کنه اړیکه به والو مسافر دی السلام علیکم ستړي مې او په خیر علي الو السلام علیکم اړیکه وشي ده کنه پریشوا ستوندې دي کنه واده کنه بل اړیکه به والو مهرمان او حساب نشه کنه اړیکه لري دي کنه دا بچنه نه ورک شوې ستړي مې وخت نه مسته کنه چشمیر سکڑیں چشمیر انا زما اڑی کے مشی دے کنا اخر انا السلام علیکم وعلیکم السلام کو کیا کرتے ہیں دیر سٹری مشی پخال علی ولان جانا شو گو دے کم جانا شریف اللہ جانا جوان دے وسی اندی ولان دے سنگ دی جوری زندگی پخیر روانہ دا نه نه بس یخنی دا لږ اوار رسېدلې ده که نه نو هی هسې پلاستیکي پاتې شو به که نه نو او نشته که نه د زړه مجال مې نشته که نه او بس ژوند تېرېږي الحمدلله خدای دې ژوندی لره نو مسافرو ته خوا کې انډیوالان دي څوک څوک د سره دي او نو هغې هم را وپېژنه که نه بس دی دوالو ته زما عسکری سلام اورو لګ عسکری سلام او حساب نشه دغه دا سونه وخت کې شریف جان ته تلې اته په دا کې مسافرې کنه سمره وخت کې او الو بس شړل او بس زما مطلب دی وانه غوښتو کنه ما دا خبره کوله چې څونه وخت کېږي چې مسافرې د خیره ښه ښه نو د خیره کلي ته به د خیره کله راځئ د خیره بس الله دې روژه په خیر راولي په روغ صورت باندې دنیا په امید خوړه کېږي او انشاءالله او دا دې ښه نظر دی خدای دې ژوندی لره ډېره مننه مسافرو د څه پیغام لري امین امین کور دی ودان په خوله دې برکت شه ژوندی اوسئ کور ودان ډېره مننه ډېره مهرباني خوشحاله او کور ودان السلام علیکم وعلیکم السلام ودې کچو دا په خوله کې هم دادا د هر افغان په خوله کې هم دادا چې الله زموږ وطن ته امن راولي سوله راولي بالکل بالکل او او نو دا خبرې دي که نه خبره ده انجریتو بوله د ګوډه فولا درته چې متم د سی کنه وې ما سم د ننګرارو د غې چې چې ته ګوډه وګوري کنه ته به سره خوش وي کنه او کنه نو بس او تیری به مې فولا د وردا وکړه ما سن نږدې و ژوندې ونه کړه چې کله کړه ورته ژوندې ژوندې خو اوس نیما خو د نږدې نه نیم لیدلې کنه فولا چاته ځنګل سلام وړاندې کوم او والله دې وکړم چې هم د فولا دې د سینه ته موږ درشو او بیا به د غولو ټیم جوړی کړو انی فهم دی وسره کنه یعقوب دی وسره کوری ودان ټول د ځانګړي سلامونه وړاندې کوم یو مسافر بلالو با د غینه سندرې ته زو رستا سو اجازه د مم بیا دا او السلام علیکم ستوري مشه ستوري مشه په خیر رالې نو نوم او د کوم جنم اړیکه نیولې حساب نشه Thank you.
اسد الله جان اسودی کی سال لے اس میں یخنی کی گرمی دا وسم بس اڑی کا پریش اڑی کا پریش ډیر بخری سره او سره ګورش شمګه کا د غاڑی کولې کټکی گزمنګو سره اڑی کا چې پریکی کنا داز مافتا کار نه دی کنا دا ټول د قسمت معاملې دي ډیر بخری سره چاړی کا پریش وا نو سره زما منجان سره ته وای کنا او وای وا ما ته من چا نیف جان سره راغله پولات خان سره درش خورونه خریش خور نه جرم راغله دی وری ودان ستا سلام ته راغله او سلامت دی د دې انډی والاو ته څنګه سلام را دی کوم وعلیکم نو د څه کار کو کنا نره نره بچیم سکو د خیره او وړه شاندمم راغله نو زه به مخیر دی یو وړه شاندم ده بلې خواته بوزي زمون سره پاتې شي او او کنا ورته کنا او کنه خان ماما دا وا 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 قدر مل لدن کو بے اخلاق راس پہ خوشحال ہیں چنن تا سر پدی دیرا کہ ناشم او اچھا خبر ادا خبرونه پښوندی بنا تاسو ګوري امان جان قربان شالیک می یو دوست دیوال می دی محمد ابرار د شوق کا اصلاح الدین دے ضیاء الدین فهیم جان خو فهیم جان خلیل خو فهیم جان خلیل او شوق کا نورګل ول سوالی کی نورګل ول سوالی کی دیوالان سره ناشته نور سوق دی سره وسره ابرار دے اصلاح الدین دے ضیاء الدین دے وسره مبصر دے وسره مبصر اکرام الله دے وسره او بل فضل استاد د مسلم کورس نه کارتنونه کارتنو مسلم کورس نه او فضل شپ نو فهیم جان په نورګل کې دی او هغه وای چې د کونل غلام احمد اے شق کاکا هغه لاڅه چې ګوره زمان خان ته ځنګړې سلام کوو مبارکي مرته کوو زمان ته کوژنه کړی دا زمان ها کوژنه کړی دا او کوژنه کړی دا او چې کوژنه کړی دا د کوژنه مبارکي ما سره وعده کړی دا خو دې خبرونه کې ملمکی کې مده درې مده په دغه خدای سټه وټه کې ورته موچره شه خبرونه ته نن دې سبا دې شي خو وټه کې کې دې نه او دې دا یو مکیاو او کنه وا دریم کوژنه لادی لادی کی زما دې خو دې پکې نشي کوندړ د او کنه نو او ځان دې غواړي اله کنه هر یو به سبا دریو څلور کړی دي او موږ به کې تش کډ باندې ګرځو دا وې او کنه نو کوندړ د او دا سپینګر اله کا سپینګر مو او ماړه سپینګر به ځي کی سپینګر مو ورته وې دې ګورم ګور دې کی کنه مې به کجاله نم کنه ګور ودي کچو دا سره سب کا الگ کا پدی پہلے وہ بولا کنے مان اوڑا کنے گلی بوڑالے دے بازار تو مکو رہے ولا کنے خریبی بازار کے ہوٹل والا تے پشا کا مرا شو چل کما جی وچ سبو پسی ملن او وچ سبو کنے پی دکی کنے نو دا خطا سو گلی زمان جان زمان جان ملگور پ چوکے ول سوالے کی نہ چوکے ول سوالے کی زمان جان کوئی جواب پٹانا خوری خے جے منگ تے کیا گا لڈو نہیں دیا مٹھیاں آگ پک خون پل شوقی کا زما خوریا دے تورخم گمرک کی ہاں او سرتور خان یو ځانګړی سلام کوړ ته خبرونه ته ناشته سرتور خان ته ځانګړی سلام یو ملمدي یو ملمدي وګوره السلام علیکم السلام علیکم پیرا صحت خدای سیب قلاری د شپې ورځ په خیر تیریږي سوق د کوم زینا اړي کې بس نو پس ها خوریا دي دي تور خم کې دې کنه خوري دې دې وکنه او خوري سرتور خوري دې او سرتور خوري مې سرتور جان او بس الله دې ژوند دې لري او دا تور خم خ دې ښا یو نیم کاغذونه ماغذونه پکې باد بری کنه نو کنه سرتور اواز ورې دا نو اخبار نو کاغذونه ګډیر باجی کی دا دغه ګردلې پکې ځاځي کنه الله دې دې ګردلو کې زموږ هم نصیب وکي چې دې ګمره کې خو ډېر غټي غټي ګردلې کنه او نو بس خبر شوقی کا کته شبو کو چې مسافر دی حاجی صاحب دولت زید دوبی پالین کې دی او ځانګړی سلام ورته کوم شوقی کا دولت زید وا وا دی
دی صفات کړه دی خدای سلام دا بکله وګورو کنه ځانګړی سلامونه او واجب وسره شپ دولتي حاجی صاحب بازین دی وسره او واجب باغ دی وسره او وسره حاجی حسن دی وسره وای موږ سره پنځه کسان پوتہ کینه سو موږ ته بدغه د پکتیاوالو سندر رته ډالې کوو وای دې کتو ګران لیدونکو دا ټول زمنګ هغه بنوال دي چې په دوبه امارات کې مسافر دي کنه او ساجی صاحب دولتي دا موږ پرونه ګوري او شنووانلې بیا ګیلکی نو انا دې باندې او دا غې د خان ما د خان وی عجیب بابری ته یو ځانګړی سلام ورته کوم په کابل کې دي او ما ته پکتیاواله سندره ډالې کې نور پکتیاواله سندره بکاو خو دې واړی کې نه باید السلام علیکم ستړي مشي او په خیر علي ستړي مشي خدا دې ژوند دل وراره سوګو د کوم جنا خدا دې ژوند دل را په خیر علي نو دارته و چې د کوم خار نه ډړي کني ولې ها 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 آ ته څه کاروبار کې پچیشي باندې بوختي ډریوري کې څه کاروبار کې ها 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 نو ولادت ژوند لره او دا ته خپل کورنۍ سوغړي سرهشته خپل خپلوان کنه ځان ته واځي وعلیکم السلام پټول نیوالانو دی گرم گرم یخ یخ سلامونه د کابل نه وعلیکم نو ګران نو اړیکه دی نیولم دا کده سټاپه د سړی کنه او موږ په ډیره خوشی کې نو خبرې حساب نشه یو ټاپه د سره مسافر خو زیاتره په ژړه باندې د نازکې کنه یو نیو وخت یو ټاپه کوي کنه او او ناروکا ناروکا جارت سم ناروکا ایس خو مشکل نستا نربانی مهرباني واو واو چکه وته وکي واو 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 ځوان دی وسای واګي با مهرباني کور ودان ډیر مرنا ډیر مهرباني خدای دې ژوند لره نو مسافر ته د دعا او سلامي خپل کورنۍ ته دعا او سلامي نو مهرباني وکړه اړیکه کې ستونزه ده او قدر مونږ دونکو نو زړه کورې ودان چې ټلیفون یې کړو او بس خبرې سره نیمګړې کې پاتې شوې نو والا د ژوند لره نو تخنیکی مشکل دی نه پوهېږم چې اړیکه کې ستونزه ده تاسو زه موقعیت صحیح نه دی نو کوشش کوئ چې یو ښه موقعیت پیدا کړئ او بیا اړیکه موږ سره ونیسئ نو انشاءالله مشکل به پکې نه وي ژوندي اوسئ ټولو مسافرو ته یو ځل بیا ځانګړی سلام او او نو سندره ته ځو امان جانا سندره ته ځو خوای سیف دولتي ته ځو او دا پکتیاواله سندره پکتیاواله سندره جي دا صحیح ده او سد پتما ناست یما پکیا والا رازا زمایا را رازا اے سد پتما ناست یما پکیا والا رازا زمایا را رازا Thank you.
یار دن کوم داری گم پکیا والا رازا زما یار رازا اے یار دن کوم داری گم پکیا والا رازا اچھی دولتا رازا لرے تماشی بدی کوم پکیا والا رازا زما یار رازا پکیا والا رازا زما یار رازا اے گل مرکا کا ساتھ تکڑا کا پکیا والا رازا زما یار رازا خدمتی اج دولت نن سپن پریتی مینا پکیا والا رازا زما یار رازا زدی پتہ مناست ایمہ پکیا والا راجا او زما یار راجا کنه خدا مسافر دی او کنه او به تاسو مسافر دی چې په متحده اماراتو کې پرتیشو کوي خدای ټول مسافر خپل کورو ته خپل بچانو ته په خیر راولي مسافر خو چې دی کنه نو بس پرنری دی کنه او زه کومنده صاحب شاهین ته یا کومنده صاحب شاهین ته ځانګړی سلام را دی کوم خدای دې ژوند لري نو پزې مون کې وړي کده السلام علیکم ستړي مشو په خیر علي سلامت شي ګلا پاورار جان نو आवाज دې نږدې دې د کوم ځای دې اړیکه نیولې حساب ونیسه وی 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 دوبه خو نو سبا سیم نږدې شو بده یم یو وخت به تاسو راشي د خیره په موبایل کې به ځان نه لکم اول ته به وزم د خیره او بلوتوت به شم د خیره نو دوبی نه دوبی کوم خار نه وراره جان نه
الو ابو زبي نخا نو ابو زبي كي نو نور اندي ولان د سره دي یاران د سرهشتا کوتاخ کی وازی بس دریو نه سلورم نشی ښه او کنه نو دا دریو کې بیا سړی خوشحاله کنه زیان تنگ نه بالغ په بالغ چې شي یو دسې لغته گزارئ بس دسې لغته نو درې کسان الله په اتفاق لره نو هغه د کوم ځای دی درې کسان ښه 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 نو اچھا خبره بیا ساتم تیر دی کله کله به د شپې لګلم رالی ټنګ ټکور به م کوئ د خیره درز او درست که نه د خیر او کنه پوهېږم کنه نو بس ځوانه مسافر ته څه پیغام لري او دا خبره ده بېشکه نو سندره به غواړي او خپلو کورنیو ته سلامونه لېږي نو موږ دې په خدمت کې وراره جان په دواړو سترګو کور ودان ژوندي اوسئ او ښایسته مسافري ولرئ ژوندي اوسئ ډېره مننه ډېره مهرباني وعلیکم سلام زموږ د خوانم ځانګړي سلامونه ستاسو دغه درې کسان چې یاستئ دې د پاره او امین جان تا ته سلام کوي کنه وعلیکم السلام زموږ د ټول ټیم د خوانه سلامونه ومنئ ګرانه جاردشم الله دې خوشاله کا کور دې ودان او ډیره مننه ډیره مهرباني ژوند دې وسې ځان ته سلام کور دې ودان ډیره مهرباني ډیره مننه ژوند دې وسې خدای دې عزت درکړي کور ودان ډیره مننه په مخم ښه السلام علیکم شوقی کاکا ګوره کنه کله ګوره زمنده شملی چې دي کنه نو شملی بیا هماغسې ځان ته چوکاټ لري کنه نو هغه چوک دا شمله کې عزت دی شمله کې څه شی ده مینه ده محبت دی شوقی کاکا خو هغه وایي د شملو وطن ته راشه چې شملې ده ته په سر کړم واه شملو وطن دی کنه او کنه شملې ده خو د شملو وطن دی د پښتنو وطن دی بعضې نشي خفه نه شي کنه یو نیم پکې دا شمله تړلي شمله یو څه وایي او دا د خوله بل څه وایي کنه نو دا ښه نه وي کنه د شملو احترام ساتئ د شملو عزت کوئ وایي که غواړي عزت پیدا کړي د بل چا عزت وکړه نو تا ته به الله عزت درکوي شوقي کاکا ورته ګوره دا سړیپرون نه پسې ما ته ووځهوولم د دغه جین پهته غوندي ولمه کنه ما داسې ولمه کنه بیا به ګیله نه کوې خیر دی او کنه نو که شپاخانه کې په شپاخانه کې به ډاکتران په تا نه پوهېږي چې ته چاوالی په څه شي لګېدلی او کنه نو څوک به دې اریزه نه اخلي زه خیر دی او نو داسې کار کوم کنه مین جانه سندرې ته ځم زه سندرې ته او نصیر استاد سندرې ته ځم خاصه دې دغه دې لاړه ورته د خیر شوقي کاکا نصیر جانه چې شعر اوري ډېرې ته نه پوهېږم نو بس هماغه خارج دستا دے پوکی اوسا کھڑ پڑ نیرارا پلندن ورکا اوما ماتا جنانا خارج دستا دے پوکی اوسا کھڑ پڑ نیرارا پلندن ورکا اوما ماتا نور د غرو سرنا واورو کې پټ دی اے لاندې چینه او ګذرنا واورو کې پټ دی زبې کوم چې پټنا زما وطن دې مې نه ځان قربان او ما مالا جنا دې هرڅه ساده پکې وتا Thank you.
مشتاقی آباد وطن دے گانے سوری دی پکا مکی آباد وطن دے اے گانے سوری دی پکا مکی آباد وطن دے دے کوما دے یادو مہر مصر کی دمو سا کرو نظر کے پریخ کوما ماتا زماد پلار مسکن دے عبدل خیلیم مات دسرو گل گلشن دے عبدل خیلیم اے مات دسرو گل گلشن دے عبدل خیلیم زما پتی دا غزفتن دے وائی مدوشو امیل دا غزل لکما ماتا ساد پکے اوسا جانا او د منهوش تم کور ودان او د خان محمد تم کور ودان او د خان محمد جو سر در کور ودان او خدای دې ژوند دې لره او سلامت شي او دا ولس خان چې دې خشایر دې زموږ د کلیوار شاهد او تکړه سره دې ځانګړی سلام ته وړاندې کوم چار چې دې ولس خاني نو هغه خبره کوي دا وي شوقي کاکا د شګي ماځګر یو خبرونه دی موږ سره منمشه منځه منمه به شنو ها به منمشه نه کنه نو منمستا لاله کریلی په کې پخیش به بس تر هیڅ به کنه څه پکې نه نو خدای دې رحم وکړي نو دا څه شپ ده کنه یو وړي کوا خبرې وړي نه کو کنه او کنه سندري به وایي په خنه غواړم یاداش می خنه دي کنه سلامونه چړي مشي په خیر راځي السلام علیکم وراره جان په خیر رالیس چلی مشی سو غو د کوم جان نو اړ ک ټون ټون لاړه کنه نو پریشی کنه خیر ده خیر نو دا وګوره او نو دا خبره ده کنه دا دونه وری شي وینه کابل کې هوا یخه ده چې اړ کړی شي په هوا کې به ته خوري شي منو هغه ته جده کې کنه بالکل نو بل به وله خیر ده السلام علیکم په خیر رالی چلی مشی ورال جان په خیر را لی وراره سو غو د کوم جن نه خبرې کوم د کابل کا کابل نه خبرې کې نو کلک مهرباني وکړه ورال جان د خپل د تریزون आवाज دی لګو بالکل چې بند کی نو دا به خشي نو اړی کم پریشوه خیر دی خیر دی تاسو کار کو کنه یو د مسافر بلالم باز اغینه بیا صحیح ده السلام علیکم مهرباني وکړئ ستړي مشي خدای دې ژوند دې لاره وراره دا لاره ته وایي چې د کوم ځای نه دی اړیکه نیولې ښه په خیر رالی په خیر رالی آرام راوله او نوم نامه دې وانغستا نوم دې څه دی نوم دې وانغستو کنه وراره سید احمد مهرباني وکړه د خپل تلویزیون आवाज بند کا د تلویزیون غږ بند کا تلویزیون غږ او نه تاسو شکر دی شکر دی خدای دې ژوند لره ډیر مهرباني مهرباني وکړه چاته دعا سلام لګي او وعلیکم السلام
عليكم. وعليكم السلام. کور دی ودان خدای دې ژوندې لره او امین جان او دی به مشترک ټپی وکي او تا ته به ډالۍ کو سمه ده. سمه ده په دواړو سترګو کور ودان او ژوندې وسی ډیره مننه ډیره مهرباني. السلام علیکم. کور ودان کور ودان ژوندی وسی او ستاسو مینه ده ستاسو لطف ده او چې امین جان سندری اوری ټپی اوری او خوا کې زمونږ ګلمیر کاکا ګلمیر کاکا ګلمیر کاکا نه ده الګ ده خو تاسو ته کاکا وی او ګلمیر جان ګلمیر جان یو دمی دل شو کاکا لاندو ما ده او کنه قدر منو لیدونکو دمنو ده لکه وله چاو ویلی دمه ده ما وی ها مینوالو وړه شاندمه ده او وړه شاندمه ده بلې خواته مزه زموږ سره پاتې ریموټ روان لې ګوره وړه شاندمه ده او او کنا جرمنو مینوالو او دوستانو او ټولو هغه مینوالو ته چې دم غړی مسافر غوړی او ځنګل سلام را دی کومه علم خوشال لره او پښوندې بڼه تاسو مسافر غوړی تاسو کولای شي ګران لیدونکو چې پراوړی باندې هم دا خبرونه واوري نو دا څه کار کوم کنه امین جان څه کار کوم شوق او بشیر اتل زمونږ همکار دی کنه زمونږ همکار کول ملګری همکار زمونږ دا غي ملګری دی په کارتي مامورین کې کارتي مامورین کې مامورین کې دی حمید دی رحیم الله دی سراج دی او خیر الله دی شوق خیر الله او سراج ته ټول د ځنګل سلام وړاندې کوم خدای هم په اتفاق لره الله خوشاله لره ځکه چې اتفاق نه الله راضي دی نو خوشاله ما چې د دوستان زمونږ ماما جان هم ناشته کنه الله کوزه سی کو ماما ژوندون ماما کوم ځای کې دي مخه مخ دي او زه ته ځانګړی سلام وړاندې کوم هغه درته وکړه سلام ماما جان دې سلام دې درته وکړه نو دا څه کار کوم او نمبر کو دې شرط دالاره ته چا دې نمبر دې ګډاره زما چې دام سوخ لگا نه دي خو ته شر شم ورګه کاندې دې کې دې ګوره مکه وکړه دې شدا نه مکه وکړه پریم دې کاندې نو او کنه دا څه نن ته خبر او سندره ته ما ده ته خیره پاتې کې شو کنه وړي کنه له بعد اړي کنه او بیا اړي کده پریش و ها او کنه دا صحیح شو دا زه له خیره پاتې کې د خیر احسان الله د او احسان الله ول چې خسته سندره به وي خبر میں آ رہا تھا
پرته وا خواره چا یو کومک در سره ونه ته د خدای د پاره چې لکه حسابینو کې استوای نو توا شام غریبی بدی کول عطور کی تینا حرام خدا بما ان جہانا ان پلوانی مکوا ہے غریب سرے لوش دول جہانی مکوا خبر نوارا تا سے جایا خدوانی مکوا کور ودان خوشحال و سید نہ مڑا شوق کا گدا دل دا سندر ما تلنڈ ویلی تلنڈ کرا تا مچورا کنا آغا خبر دے کہ دادا تی پختو کے منگا دی خخ متن لو کنا وہ خری سوتوان وہش کے لئی ودانی پکا کنا دے ما خبر دادا کنا او چو خان ساتھی دروازے بڑوڑی دی دو دس نہ چورورا دروازے دی وڑی او تپ کی خان را دن کے کی دن کی کی د خپل صادر سربا پی گجے داسې متن ډیر لرو نو په کار دادا چې زما د سندرې نه خلکو ښه یو پیغام اخیستی خوندې ترې اخیستی نو داسې کار د منجانه مسافر لرو او کوم مینوال دی السلام علیکم ستړي مشئ په خیر علی تلویزیون غږ دې لږ ټیټ کړه ګرانه خوشاله اوسه د خپل د تلویزیونو غږ بند کړي پر ریموټ باندې د بستاسو आवाज صحیح تو کوم غوړې او خدای دې ژوندۍ لاله وراله جان سوګ د کوم جنا اړیکه دی نیولې خدای دې ژوندۍ لاله په خیر رالی ستل مشي نوالته نور راندي ولان دوستان سره دی وعلیکم وعلیکم او زدر تا گیڑی گیڑی سلامونه در لیگم چې زکه چې کم میشي اندی ولان زیات دی مینوار زیات دی ټول ته سلامونه او او مهرباني نو سب مسافر ته سب پیغام لری او مسافر باید او وړي کپریش وکړنه او خیر دې به بر سره اړیکه ونی شي به سره اړیکه ونی شي مینوالو کوشش دا وکي چې موږ سره کله اړیکې نیسي حساب نیسه د خپل د تلویزیون आवाज بند کړي او یو خو موقعیت دغه کوي چې ستاسو आवाज صحیح راشي وړي کا پری نشي او کته بالکل بالکل نو من جانا اړیکې خو زیات دي یو بل اړیکې کالو سندرې ته ځو کنه خبرې نه کوړې نه کنه السلام علیکم السلام علیکم بابا واو واو خلک دې ګوړه دا خلک دې شکر دا خلکی قندونه دی کله باش درار شو دا حج مرمان دی کنه وا وا ژوند دی اوسه په خیر علی نو سوګو ته کوم جنا او ها ها ځوانه ها ها نو بس او خبرونه ګوري ډیره خو ګوري او خوان ته علی کنه ژوند دی ژوند دی اوسه کور او مهرباني مهرباني امين امين الله دې ژوند دې لره کور ودان ډېر مهرباني مسافر ته بس پیغام ولرای وا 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 مسافر ته پاره وا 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 ډېر ښه بس او نور کس چاته دعا سلام لګي مهرباني وعلیکم السلام او دې ټول سلامونه پتا سو باندې کوي او السلام علیکم او
کنه خان نامه دا ودان کور ودان السلام علیکم ستړي مشي په خیر علي خو دې د ژوند دلر او راره سو کو د کوم جنا خو دې د ژوند دلر الله دې خوشاله لره ټول مسافر سره نو نوم دې ونه خو دوه رجال نوم دې سجه دې شوقی کا دغه سندری ته زو باز دغه لیدون کې موږ سره اړی کني سي دا ورته چې بار بار دغه خپل تلویزیون غل ټیټه وځ موږ تاسو غک په ژوندۍ بڼه باندې صفاو چې هم دغه پیدا کوي جنجال هم دا پیدا کوي چې دی د خپل د تلویزیون اواز نه بندي نه شوقی کا دا د چې د تونل خاکینه حاجی صاحب نصر الله او حاجی صاحب حافظ الله خان او محمد عظیم مخلص درې واړو په تا باندې ګوتې خې د ځانګړي سلام ورته کوو ځانګړي دغه سي او وېدا براته لوب وي مسی دربا په منګي سره او ورته معلومه ده خو دا څه کاج کنه وېدا براته لوب چې می کده میان لک تر خلګي مینه غره ګور ناس دینو ته تونه لخوا کې گئی صاحب حافظ الله خان چې می کې میان او ته ځه سندره ته ځه زم د سره کېګم ځه جوړ کېګم کنه ولا مارفو کنه جان او خان او ورځ پیدا کړه اله کی راته کوم منګه کنه دغه شي جا او ته په وو غټبو کې پیدا کیږي جمع خورګې نه غټبو دی صحیح ده زراد سر گلاپا و پیدا دے پلے درد مادر پسی شوینا خان ماما دوئی منگی تناز پی گتب لیانو دلو سر وہ کلا رام گلی بنے بنے گرجا بچم کے گرجا چاڈا دربانی ماں جہاں تو خلق تو پروا لری نا
عشق دلار ما دومیگی در دروازی پزن زرزان مشغول بینا مبام نور و رازا نمیشن خال و کر مدا لیلا خوب کبھی مینا کدی خنجان رات نوے غریب سڑے اوپل گندون بمی کبولا ماتا تبیلوی وطن تلاشا زمان پکلے کے او مادر تبیل دان منلا دو ظالم زویا و اسکوا دو داک مزلولا پس پینا گیرا را پوسی ویا لاد ملکا چی بیغ مدر نشا کنا اسی کے لونجر گولی میں کھول لے وکنا تا صحت میں لکھو کنا نو خی مکنا نو زخ نو سنستخه د سینی مجال منستا سینه می کمزور ده او ویله پکې یو نیم پینټ او وا پکې تاوی ګراته او هغه مو عدالت کو سره موږ شریکو نو خدای دې وکي چې موږ نه خپل مینوال راضی خوشاله دا غټه خبره ده خدا سره به دې پوي کې او کني ال پی لس روپې ال پی خرچي کې کاجا او هغه ته ولګوا بس نسی جان د کور نه بیغمه شو او د جنه بیغمه شو او او دا په څه خاطر باندې السلام علیکم السلام علیکم سری مشی پخیر علی ہلو چه خبر ما ما دکاری لگا چی سڑے گولی منڈی کی دیکھا او دا دروازه او دا خوګه دا دا تریشه دا او دا دغه دا کننو څه خبره ده نو خدای دې وکي کنه دا صحیح دی دا غوبل مسافه دی ایشا بیرې السلام علیکم وعلیکم السلام عبدالرحمن خکور دی ودان دا چې شیبان څوک دی نمونه مې وانه ورېدل او وعلیکم ستړي بشئ خدای دې ژوندی لره سلامت اوسئ
بچی هرچی تا او سی خوشحال او سی آره کم منتاسفا نا او بس های جوریش بلا نو آره کپریش پکا نا او گلمیر جانا نور سال اخلی که خیلی تو خواه مجید تا خوبا پلی نو کنی دا ستا خوب وزرم نشتا کنی نو دا ولی دی ورس پا ورس مانی دسی اچا خبره کنی وزن کمیگی دا کم ورده شروع کنه دی دا واری تا کڑیگی دا کتا شاعت ازی سنگی شاعت دی دا یک قدم پیش یک قدم پس دیدن وی ما شده ویم سون زبردست رازو سندری تا یک قدم پس یک قدم پیش با پریدو شوقی کاکا یک کلی سندره هم دا دی بانی با سندره بیو دا خیر سره اگه دا فاریاب نرا سره مدیر سی ممتاز دیر سره فاریاب نقا فاریاب نو ولی اقا صعفه دی او کوری واجان وی دا برا دا خیسته بزر پوری سندره وی خدا دیش وندان را زبا اغیدیم کور وادانی زبا دا طور دخلی که هم کاران نمانه نو کما خوالی رزا چی ده او زنگل چی کمرمین ده او زنگل سلام و تا او زمانگا وندی دی وسی خا نسل نکو گلمیر کاکا وزا دا خیرم ممتاز صافی ده خیسته سندره را لیگا خانماما ده ایسه خانماما ده نگسی Lagmanta zamanta lagmanu bohu jit sak jeva jeva de jana. واقعیت خبره ده لغمان ډیر خپل دره ده او د سې زمنګ په دې وطن کې ډیر خخه الله پاک موږ ته وطن را کړې او الله دې موږ ته اتفاق او اتحاد را کړي قزرمون مینوالو خبرې بکاو خو وړه شندملرو د مینه باد به تر ګرځو زمنګ سره پاتې شي او Oh.
سړی مشي په خیر را لې الله خوشاله لرا هر چې ته وسی خوشاله وسی خو یو خبره کومه حساب نیسا چې کابل کې اوبه ډېره یخ ده کوشش وکړي چې یو پوزبند والی عوام ګډه وړی او بیا وا یخمي نو دا پوزبند چې وتړی نو کېدای شي ډېر مرزونه په امان کې پاتې شي دا زما د زړه خواسو او خپل دوستانو ټول امترانو ته دا خبره ما دالی کړه چې ځان یخ نه وساتي امان جان په خیر لاله په خیر علي صاحب او د سیو کا شوقي کا کنه او چې وای خبره لنډي لنډي وایو د لارې سر دې څوک بزي څوک راځي کزن او یخ لګي بادونه یخ لګي بادونه د سیو کا چوي دا یو چا زنګ واله وای د سیو کا شوقي کا باندې قصو کا بلودي قصو کا چې وګه پالودي نو د میانو وکنه نو پالودي د خوړ هغه دی والانو بوته میانو ته کنه د سوره د رونټي ته کنه نو دا خو ماشاله د میانو مارکیټ دی خو ته خبري خدای خبره نو هغه لاله نو میانو میانو مو دننه شو چې ګور مې بیرون د میانو ولیدل ما ورې د میانو تر شو ګوره د میانو د سینې چې خدای مکه بوې نه کړي کنه یو مې میرا واغستو او دا غوګ به پیله کو دا غوګ او د سیمه چوکات ته نن نګړ وړو کنه نو د بوې نه کو دي دا بوې نه کو دکاندار را باندې پام شو یاده کې یاده کې و دا بابا و دا مې دې بوې کولو دې چې دې بوې کې مله ورو نه ما بوې کړل دې ما او ته مې ته غوګ خبر وکړه وې ته لی ونه شوه تا ما زو کې ډش شوه دې چې مړ غوې ته خبره کې مې ته کنه مله ورو را مې ته مې دا خبر وکړه چې دا ما د کاکا زوی دې سین وړې دې دا ته مې شتکی کې جوړک دې مې ته نه دې دې له نو ما وی تو ما بابا په ګډ وړ سری تکلیف خور وانی نه لري ما نه کنه ما نه مې ته خبر او کړو چې ویلې اگر ته خپل ویلې چې ونیم کار کې ګراو ته ما کراچی سمندر کې ومه او ما نه دی دی کنه نو دا مې ټول دا کسي دي کنه او سروبي مې دي دي کنه نو یقین دې خدای ته کنه بس افغانان دي الله دې وکړي چې زمونږ خپل هغه تجارانو د مې دې مونږ جوړ کې کنه د سیمکه وګوره کله به سروبي ته ورشه وګي وي بے بغور تا میاں نگدی گورا نہیں تے مئی خرم ہم نا ہاں مئی خرم چلا شکی پکینی او کننی غا خون می پردی دی او بر چاٹو خے مو کو تو خسر می گون غا خون لاندے پراتو او کننی او او آیا بالکل دم دم کمزوری دا خدا خبر کی کنا او ولک السلام علیکم او السلام علیکم چلی مشی چلی مشی گلاپا او رار جان سو گو د کوم جانا ورار او نو مو او د کوم ځنه دلې کنه ودی او خدای دې خوشاله کا اواز دې بند بند راځي او مهرباني وکي او او بس قدر منو مينوالو زه په ټول دوستانو باندې غو کوم چې کله موږ سره اړیکه نیسي نو کوشش دا کوي چې خمو وخت کې اړیکه ونیسي او پر د تلویزیون आवाज پر ریموت باندې بنديږي کنه نو چې باندې کې نو خبي نو شمار سره هم ناشته ناشته او ځانګړی سلام ورته کوو شو کاکا او بل دا سره دي کنه ملمنو سره دي ملمنو تم ځانګړی سلام کوو شو کاکا او ښه د سیده دا غبازی مینوالونه چې تم سره تر راځي هغه چې موږ اړیکه ونو خېتا سره د سیده زم چې تین باندې راځي او اندوانو خو دې نو شو کاکا دغه بازی مینوال چې راځي ځل ته موږ سره ناس یغوي دغه موږ غړي کتاب سره روخ کیږي نه مجبورې تاسو ویل درې شو تاسو نشئ نه ګوره موږ دا ولی موږ کوشش کوو چې موږ غړي کو ته زیات وخت ورکو نو راځو دغه ته نشیر جان ته نشیر ساز مې شو نو تم بوزا کنه نو کوم شو نو خېوی تم بوزا او او ورځي د خیر او چه دنیا تاره شرام غم بیگ تو که ناگی چیو اڑی میلا کلم کلم بیگ تو که ناگی چیو چه دنیا تاره شرام غم بیگ تو که ناگی چیو میلا حریم کلم کلم بیگ تو که ناگی چیو میلا حریم کلم کلم بیگ تو که ناگی چیو تو کن چلے نہ تار کے تو کن آگی چی
شونک پستڑے دے ہس کے تو کے ناگی چی شونک پستڑے دے ہس کے تو کے ناگی چی زخمی آڑے سامان ملہم بھی تو کے ناگی چی پڑی میں نہ قلم قلم بھی تو کے ناگی چی چے دنیا تارے شرام غم بھی تو کے ناگی چی ڈیڑھ میں نہ قلم قلم بھی تو کے ناگی چی دسمال چی تو کے ناگی چی اے تین مسکالی نا خال چی تو کے ناگی چی تین مسکالی نا خال چی تو کے ناگی چی غمی میں نا پشک نارم بیک تو کے ناگی چی بڑی میں نا کلم کلم بیک تو کے ناگی چی چھے دنیا تارے شرام غم بیک تو کے ناگی چی بڑی میں نا کلم کلم بیک تو کے ناگی چی اکلونی حضرت تینائیم تو کے ناگی چی آئی شک تین شرہ لیلائیم تو کے ناگی چی آئی شک تین شرہ لیلائیم تو کے ناگی چی گاؤ گے میلا نصیبم خوار بھیگ تو کے ناگی چی بڑی میلا کلم کلم بھیگ تو کے ناگی چی دنیا تاری شرام غم بھیگ تو کے ناگی چی ایڑی میلا کلم کلم بھیگ تو کے ناگی چی ارے میں نہ قلم قلم بھی تو کے ناگی چی ارے میں نہ قلم قلم بھی تو کے ناگی میں نہ قلم قلم چی او تو چے تلاڑی ہائے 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 حضرت یہ اول خوش اپ کا پوری شعر پوری پوری سندرا وا او ډیر خواږه جبا دا ډیر خسته جبا دا نو الله دې وکړي چې ټول هغه مینوال اوریدلې درې نور کې کشمون کې بارا دره کې کنه لاندې خېوه کې او بس کو دې ودانه نصر جانه نو اړیکه بوالو بعد اړیکه نو بیا ورځو سلامونه سلامونه په خیر علي وعليكم السلام وعليكم السلام تاسو ته ولایت خوشنا زما کوم راره دي شریف او غب شپی په خیر را لیو ستړي مشي خدای دې ژوند دې له غب شپی سه په تبا کباب سره خاله کلري ځکه غب شپی او کباب دې بي بي په ګرځي کړي او خدای دې ژوند دې له نو غب شپی سه په سه غب شپ موږ سره لګي مهرباني وکړه سه غب شپی چې مینوال وخاندي خوشاله شو جار دسم سترګم خسته دي نو ډیره مهرباني نو غب شپ دی ویلې غب شپ خو سړی لګی نو کده سي چاچا خبره غب شپ ولګو نو دا بخنی نو نو خیر دی اول غب شپ ته ولګو به بروسته سر راته اوسه صحیح دا یو غب دی بل شپ دی دا دواړه ماته معنا کج دې سم معنا کیږي شپ څنګه دی او غب څنګه دی کنه دام غټه خبره ده او او شپو او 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 ډیر ښه ډیر ښه ځوندې اوسې کور دی ودان مسافر ته څه پیغام لري مسافر ته سلامونه لېږي نو مهرباني او شر سپی مسافرین شل کال دی کنه سړی چې چا چې مسافرین نه کړی هغه یو شپم چې مسافر شنو امين امين ثم امين کور ودان مننه ژوندې اوسې نو سندره باوري چاته به سلامونه ډالې کې او سلامونه هم دوبه کې باندې ورانګي
مهرباني نمونه واخلا او او دا باران په دوبی کم دي کې اوسېږي دا پاریس کې نه ایلن کې خا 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 او او ولادت ژوند دل را کور دی ودان او په اخر کې کوم څه پیغام لري نو موږ دې په خدمت کې سمدا سمدا ژوند دی وسای کور ودان ډیر مننه او تاسو به ان شاء الله ټپی بر تدالې کو الله خوشاله کا ډیر مننه ډیر مننه تشکر سر کور ودان السلام علیکم وعلیکم السلام الله دې ژوند دل را دا زمنګ دوست من مینوال گپ شپی سے چې اړیکه نیولې و او دا خپل مسافرو شروع زکیږي راغلي دي نو خپل دوستانو ته یو یو خو زمنګ نه پوي کما چې دا خو کې زمون بس اخیری وخت ده کنه خپل کار نه کوي کنه ګوره خدا غسه خبرې کې به وای نسیره باندې رب لګیږي یا دا کانو خبره دادا چې یا دا کا ما سره ګوره تینو پنځم کا ګوره درن پیسې نشته کنه تاسو غوندې ګوره او ها کور دی وجان کور دی وجان شکر چې ستاسو خلی خبر وته ما ویل نه جان ګونګې دي او کنه نو خدای دې ژوند دې لره نو بس یو چا چا ته ویل چې وې د دې مورنې دې بچ شه څه شه دې کنه پښتنه کړې و تذکره کې وې مورنې دې بس کې مورې ګونګې ده نو زه هم کنه نو دا حساب دې کنه نو او نو دا څه کار دې نه جان کور ودان منګی تاسو ده خیره خان محمد خان او خان محمد یم خان محمد دا هو خان محمد جان زه خپل محمد مستقیم کنه هغه ته ځانګړ سلام وړاندې کوم او خدای دې ژوند لري او سیده مستقیم ګل میر استاد ته ورځو کنه او سبا بنوای چلونه د سې پیدا وای چلون بنوای جوړون ہے دس لیلا وای چلبل نعمت من خو بنوای جوړون ہے دس لیلا وای چلبل سلام دے بس لیلا وای دانے کلام دا او چې جانان د ټولو یم ہے بس لیلا وای چلګلن ماتا جانان زما زت جانان یې بس لیلا وای کپ بازار مې خپل څو سر زما ہے بس لیلا وای ولې پنا ځاړن تالا شو بس لیلا وای څوک چې تالا شي او په سر خو عبادت وینه بس لیلا وای چل ګلانې مات بل خو پنا وای جوړونه بس لیلا وای چل ګلانې مات مجھ کو بیدار اوسائے
اوسا و په وګور د وشتلو گزارو مازی گلای د خیر مکوای وت بدن ازخی کوي اختیاب وینا جنکی میں ماں بنگڑی خبر دینا وہ بجے کس گودل خوگی دی زد جانا دی پر بل گودل تزاما دے
خمارو سرگو توایا وچرا تل گوری قطرے قطرے کڑاما وپ جام دو ملنگے یم راغلے گلالے تا تستر گفتارا مانی ولی دزولے پردو کتو کے نا گاڑی خیرونا ملنگ دعا گٹی دی وکڑی یو دی خیر ٹھوکڑ پل دی وکڑ دی دنونا زان دی ملنگ کپ مالا شا ود ملنگا نلائی چا انی ولی دینا وطالے بوران پشستا لے ونائی میں ونگینا بنا رے کلے پورانا بشستا لے ونائی منا بنا رے نونگینا بنا رے وگل میرا بنا رے ویا زاند چاتر گوڑی تو کو نوانگی لے ونا رے اے آزان دے چاہ چور گوڑی وکو ونا رے نوانگی نا ونا رے چد خاول پر سنور کے وہ مند ما ونا رے نوانگی نا ونا رے وطالی بخدای کی بملاش ونا رے نوانگی نا ونا رے وطالی بخدای کی بملاش ونا رے نوانگی نا ونا رے پکیتا پوتی یاد ویشن کے بالو نا ونا رے نوانگی نا ونا رے ایچی لم دغرب سر تازہ کا ونا رے نوانگی نا ونا رے ایچی لم دغرب سر تازہ کا ونا رے نوانگی نا ونا رے وطالے بابا نارے لونگی نو نارے اے آزان پزن کا وطالے بابا نارے لونگی نو نارے زمین دے یار کی گیلا اس را گنے یا مابا نارے لونگی نو نارے جلی مور کا پوچڑا شفا و نارے لونگی نو نارے جلی مور کا پوچڑا شفا نارے لونگی نو نارے لونگین نمی زوندش کے دلی دی نا ونا رے لونگی نا ونا رے و تالی باندلی ڈلی اغل ونا رے لونگی نا ونا رے و تالی باندلی ڈلی اغل ونا رے لونگی نا ونا رے زمادی یار کڈل سید اللہ بش نا ونا لونگی نا ونا رے میرا شپتی مصر بے پری دو ونا رے لونگی نا ونا رے یس چرا پرمور بلی نوے جوڑا ونا ونا رے لونگی نا ونا رے